محترم حاضرینو، تیرہ جمعہ کی مرد دے خبر مذاکرہ کڑے وا چا اللہ تعالی انسان تا پا دنیا کی زندگی اور کڑے دا او دا دنیا پا زندگی کی دا انسان دا مختلف و انسانانو سر تعلق او دوستی جوڑی شی زکا دا انسان دا لفظ معنا دا انس، انس معنا تعلق، انس معنا محبت، انس معنا دوستی. نو انسان چې کله په دنیا کې خپل زندگی روانه کی د هغه زندگی پر بنیاد باندې کله د انسان د قرابت او د رشتې په خاطر د انسانانو سره تعلق کی، کله د همسایتوب او د شراکت پر بنیاد باندې د انسان د انسانانو سره تعلق کی، او کله د دوستی او د صداقت په خاطر د انسان د نورو انسانانو سره تعلق کی. نو د دنیا په زندگی کې د انسان د مختلفو انسانانو سره تعلق راځي، خو لیکن چې څومره تعلقات د انسان د انسانانو سره جوړیږي که هغې تعلق ته سړی په باریک نظر باندې وګوري، نو د هغې تعلق درشا ضرور یو غرض یو مقصد ځای لري. د یو غرض او د یو مقصد پر بنیاد باندې انسان د نورو انسانانو سره تعلق جوړوي، او چې کله هغه غرض او مقصد سرته نه ورسیږي نو ډېر ځله د هغې نتیجه بیا دا وي چې هغه انسان د هغه انسانانو سره بیا مخ اړوي. نو ځکه د دنیا تعلقات همیشه د شکو سره کی، د دنیا تعلقات همیشه د ګیلو سره کی، او د دنیا تعلقات همیشه د ناراضګیو سره مخامخ کیږي. لیکن دې دنیا کې دوه تعلقه اغه داسې دي چې د هغې درشا هیڅ غرض او مقصد نسته. په هغې تعلقاتو کې صرف اور صرف د انسان نفع ده، د انسان ګټه ده، د انسان په هغې کې فایده ده. یو تعلق چې د الله تعالی د بندګانو سره راسي، د الله تعالی په تعلق کې د الله تعالی نفع نسته. ځکه تیره جمعه ما دا خبره ښکاره کړې وله که ټوله انسانیت د الله تعالی نافرمانی روانه کی د الله تعالی خدایي کې څه کمی ناراضي، او که ټوله انسانیت په صلاح باندې د الله تعالی فرمانبرداري روانه کی د الله تعالی په خدایي کې یوه ذره اضافه ناراضي. نو چې الله تعالی د بندگانو سره کم تعلق ساتي هغې کې صرف اور صرف د بنده نفع او ګټه ده. او دویم تعلق هغه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت سره دی، چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل امت سره کم تعلق دی هغې کې د دې امتی نفع ده، هغې کې د دې امتی ګټه ده، او د هغې په خاطر باندې دې امتی ته نفع او ګټه رسیږي، او په هغې کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څه فایده نه